سلامون هنی کیکلی او احترامات مومن احمد پور استاد سرو نزار ملنگ جما دا غزل د سره په پښتنه مینه ډالې کوم ته مو امید دي چې خوښ مو شي دا غزل نمخ کې سي شیرونه چې ستا دیدن به هر وخت په دروازه کې کوو چې ستا دیدن به هر وخت په دروازه کې کوو دا یو آواز دی عجیبه شانتی لهجه کې کوو زمونږ چم ته چې براغی نو خاموش په ناستو زمونږ چم ته چې براغی نو خاموش په ناستو خیر راوړی دا آواز دی ولې ستا کوڅه کې کوو غزل دی چې ما ته اکثر به یې په خپله دروازه کې جړل ما ته اکثر به یې په خپله دروازه کې جړل په تا په ما مین به عجیبه شانتی لهجه کې جړل ما ته اکثر به یې په خپله دروازه کې جړل په ما مین به عجیبه شانتی لهجه کې جړل ساقي پرون تندي پیالې به ورته ډکې کړلې ساقي پرون تندي پیالې به ورته ډکې کړلې ستا لیونی به جام په لاس په میخانه کې جړل نور کوڅو کې به یې څه ښکلی خوندور ګرځېده نورو کوڅو کې به څه ښکلی خوندور ګرځېده خدای خبر ولې هغې ملنګ به ستا کوڅه کې جړل ته یې غوښتلې خدای نه نور څه یې ترې نه غوښتلې ته یې غوښتلې خدای نه نور څه یې ترې نه غوښتل دا ستا مین نن پاک الله ته په سجده کې جړل او دا یو آواز به راختو چې بابا پاسه که نه دا یو آواز به راختو چې بابا پاسه که نه قبر ته ناستو یو ماشوم په هدیره کې جړل دا یو آواز به راختو چې بابا پاسه که نه قبر ته ناستو یو یتیم په هدیره کې جړل او ما ته غوښتلې او په تا باندې به سر ورکړو ما ته غوښتلې او په تا باندې به سر ورکړو ما ستا دپاره خپل الله ته توره شپه کې جړل او بې ننګه خدای خبر چې هغه وخت ته چېرته کې وې بې ننګه خدای خبر چې هغه وخت ته چېرته کې وې خلکو زما نزار ملنګ په جنازه کې جړل